سالار سے تا خپلو خوبو کتون کو تا سوین غواری نو زمان خو دخپون ساوتی دا او لاسونا کی مطول رگونا کار کئی یو پاکی نکی نو مکمل اگر رگ می خلیتا مرا رسی گی خو بار حال تا دیتا سلامون کوما او دیتا ما چا سلامون نکی زکا چه زمان رونه سالار سے داسې ښکاري چې دې سټوډیو کې د ایسي هوا لږ ډېره زیاته شوې ده ځکه ما ته تاسو داسې ډسټرب غوندې ښکاري نه جی دا کیمرا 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 سر نو دا کیمرا راته ګوري کنه جی هو هو عزتمندو کیمرا درته ګوري چې چل خو نه کوي کنه اوجي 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 هغو عزتمندو ستاسو ډېر ټایم نه اخلم زموږ خوږ سندرغاړی دې ټایم کې لګیا دی او تاسو دې اورې د دې انټرویو اورې ده اوس چې دې تاسو ته کومه خوندوره سندره وایي یقینا چې دا به ستاسو په زړه باندې بالکل ځای جوړوي پلیز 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 شکر دے اللہ شہ ظالمان نو دے خلاص کم یا اللہ خیر کم ظالمان اوے بلا او برکت نو سر دے داسی گلو کاری اخری بیا وزن سم خدی بیا بن سم درشتیا ہے شکر دے خدایا تیرے گلو کاری دا تیری انت نے خوش ہوا بس تلے لگی گی ہاں تلے دا پدا و سو کرا ہوں ہاں دا بیا تو کار گئی خدای دے پزان لخت کی دی خبر پڑک دے داز کری ور کوم اور تبلو نو کور دے سنبھال کم نو بل دے گزال نہ پور بس ہاں نیه سریا چرت بزو خپل کلی ته بزو اول ته خپل کلی کې بخو زبیداری کوم او خو په نره به خرو په حلاله به خرو په خار کې زما کتر دال نشته خوند ونه کو خزه ها او رشته ما یا الله خیر یا جینه دوت پتی پخې کا خاطه دوت پتیوس کو دواړه د خیر سره زکه چې ته د دنیا تور بلا او پرم تا پر یاد کوم چې چا غوړم وای یا الله ته به خو بیا غلط شو تاسو څه خیال لرئ